بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. السلام علیکم ور ډیر مدباد د خپل درنو خوګوریدونکو سره د یوټیوب د لارې کې ملاقات ډیر هر کله ډیر په خیر اغلی او ډیر خیر اغلاس تر توایم قدر مند درنو خوګوریدونکو په دغه امید چې روغ به جوړ به او ټیک ټاک به یوټیوب چینل باندې ډیر مدباد زموږ تاسو یو بل سره انټراکشن یو بل سره ملاقات کیږي حاصل کې دا سیدام اوریدونکو چې وختل می تاسو سره د یوسف خان او شیربانو والا قصه نن د یوټیوب د لارې شریک کما نو یوسف خان سوکو شیربانو سوکو یوسف خان تاسو به د کړمار د غرون والا قصه اوریدلی کړمار غر دا په ثوابی کې موجود دی دا سی وام چې یوسف خان د ماشوموالینا ډیر زیات شوق لرلو د ښکار دا به ښکار لتلو وخت په اخبار نه دغلدان او کړمار د غرونو څخه ډېر زیات ګڼ غرونه دي په دې کې ډېر زیات ونی بوټي بو په دغلار به تیرېدو په دغلار کې د شیرینی کورمو یو ورځ د په شیرینی باندې نظر پرې وزي شیرینی دا ویني نو چې شیرینی دا ویني کنه یو ورځ دا شیرینی ویني شیرینی تړیر خو لګي بیا شیرینی د خپل سملګرو سره لاړ شي دی کلی ته او بیا د ابو په باندې د کور ته ورشي د مورم د ډیره زیاته خوښ شي د یوسف خان مور چې کوم دا هغه د شیرینې رشته وغواړي بیا یوسف خان چې کوم دی ځان واده تیارول د پاره داسې وکړي چې هغه هندستان ته لاړ شي ځکه چې هغه وخت دا ټول یو علاقه وه هندستان به ورته ویلې کې ویلو بری صغیر مطلب دا ټول یو کانټیننټ وو نو داسې وشو چې هغه د مزدوري په نیت هندوستان ته لاړلو مغل حکومت دور لکه تاسو اورېدلي مغل بادشاهان بابر به مورېدلی شاه جهان به مورېدلی دغه ټول مغل بادشاهانو هغه دور و په هغې په فوج کې برتی شو یعنې د مغل فورسز کې برتی شو فوج کې برتی شو هلته ډېر ټایم تیر کړو ورکو نو خلکو دا وګڼل چې بس یو افواه خوره شوه چې یوسف خان چې کوم دی په یو جنګ کې مړ شو ډېره خو هغه دا پوه په دغه کلي کې خوره شوه نو د ده د تره زامنو د شیرینۍ هم خوښه وه تره زامنو کې وو دغه ډېره خوښه وه نو ده غوښتل چې د دغې شیرینۍ سره دا واده وکړي بیا د ځمکې م وي ډېر زیاتې ځمکې وي نو هغه تره زامنو ته یې ځمکې م واخیستې ځکه چې دا یو ورو ورو خوریانې وي خورونه یې نور نه وو نو هغه ځمکې م ته هغوی واخیستلې ډېره موده بعد یوسف خان چې کوم دی خپل علاقې ته شیرینۍ پسې خلکو وخت په وخت باندې مختلف خبرې شروع کړې د دې د بدنامولو کوشش یې وکړو خو بیا څه ټایم بعد چې کوم دی یوسف خان واپس خپل علاقې ته راروان شو راغلی چې کله یوسف خان خپلې علاقې ته راغلو نو خبر شو چې خلکو په شیرینۍ باندې تورونه لګول شروع کړي دي او د ځمکې چې کوم دی هغه د تره زامنو قبضه کړي دي دا خبره دې ته ډېره زیاته ښه ونه لګېده ډایرکټ راغلی او خپل کوم تره زوی چې دې خلکو له دې سره تړلی وو د شیرینۍ سره چې هغه غواړي چې دې سره واده وکړي هغې په ټایم باندې قتل کړو چې کله هغه قتل کړو نو دښمني جوړه شوه بیا جرګه وشوه دغه علاقه لنډه ستوري تاسو کوم که ډېر اوږدېږي بیا پوره ستوري ده لږ لږ لفظونه ترې لنډ رن راخلو بیا داسې وشوه چې جرګه وشوه جرګې دا فیصله وکړه چې یوسف خان د غیرت په نوم باندې چې کوم دی دغه قتل کړی دی نو هغه ته معافي وکړلی شو مطلب معاف کړلی شو او بې خبرۍ کې شوی دی دغه ځمکې چې کوم دی د تره زامنو واپس واخیستلی شو یوسف خان ته ورکړلی شوې یوسف خان واده وکړو شیربانو سره بیا څه ټایم بعد جوړې شوې ورته زامنو سره د هغوی سره یو ځای ښکار دپاره لاړلو کله چې ښکار دپاره لاړلو نو هغوی ورته الرېډي مخکې نه دوی چې کوم ښکار وشتو یوسف خان نو هغه وغورځېده کړمار د دغه غر نه وغورځېدلو دا په هغې پسې کوزېده دا غر ډېر خطرناک غر دی ډېر زیات داسې نیغ غر دی او ګڼ غر دی نو دا په هغې پسې کوزېده نو د رسۍ په زور باندې کوزېده مطلب داسې کوزېدل ډېر ګران وو نو تره زامنو رسی ونیول او دا لاندې په کوزېده چې هغه خپل ښکار راواخلي چې څنګه دا لږ لاندې لاړو نو تره زامنو یې رسی پرېښودو دا لاندې د کړمار د غر نه ورغښتلو شیرینۍ چې څنګه خبر شوه نو په منډه منډه باندې راغله یوسف خان چې کوم دی هغه سکېدلی شو هغه مطلب راچوتولو دپاره منډې ترډې ووهلې خو هغه نه کېدل نو شیرینۍ هم پسې هغه غر نه لاندې لاړه پرېوتلو هغه هم هلته پسې مطلب یوسف خان هم هلته مړ شو شیرینۍ هم پسې ځان ورغړولو هغه هم لاړه هلته مړه شو ورسره که مینې اظهار تر د مرګ پورې ورسره وکړلی شو نن هم چې څوک هلته ځي نو د هغې قبرونه هلته موجود دي او ډېر زیات خلک راځي چې هغه دغه ځای وګوري دغه واقعې د وجې دغه ځای ډېر زیات مشهور هم دی ډېر زیات خلک اوس هم د کړمار دغه غرونو ته ځي نو د هغې مطلب تر اینه پورې هغه خپل ساتي چې کوم دی هغه ورسره پرېنښودلو
دغه یو قصه وه د یوسف خان او شیرمانو لنډه شان مې تاسو سره وکړه. ان شاء الله په ډیټیل باندې به هم تاسو سره چرته دغه شریک کو، او وخت په وخت باندې به تاسو سره مختلف سټوریانې مختلف انفارماتیو ویډیوز دا به در سره وخت په وخت باندې هم شیر کو. نو امید دی چې تاسو خوښ شوي سټوري، او که چا زموږ چینل نه سبسکرایب کړی نو پلیز سبسکرایب اټ.